Bismillahirrahmanirrahim. Dear students, welcome to another one video which is about prokaryote and eukaryotes. Dear students, نن زموږ لیکچر چې کوم دی هغه د پروکاریوت او د یوکاریوت په منځ کې به اول مونږه ډیفرنس کو او بیا به د پروکاریوټیک سټرکچر په باره کې مونږه خبرې کوو. صحیح ده؟ ها، پروکاریوت او یوکاریوټیک کې لومبنی ډیفرنس دا دی چې پروکاریوټیک کې چې کوم دی ما سره نیوکلیس نشته او ممبرین بونډډ ارګانیلی هم نشته. دا یاد وساتئ چې په پروکاریوټیک کې ما سره د نیوکلیس کې چې دننه څومره هم میټیریل وي هر څه هغه شته، خو صرف یو فرق پکې دا دی چې په یوکاریوټیک کې د نیوکلیس نه یو غیر چاپیره یو ممبرین تاوي، او په پروکاریوټیک کې دغه ممبرین نشته دی او نور پکې نیوکلیس کې چې څه وي هغه په پروکاریوټیک کې هم شته، خو صرف دا ممبرین پکې نشته. صحیح ده؟ نو دې کې نیوکلیس نشته دی او ممبرین بونډډ ارګانیلی پکې نشته. په دې کې نیوکلیس هم دی او ممبرین بونډډ ارګانیلی هم دی. صحیح ده؟ بل ما سره سیلوال دی. نو د پروکاریوټیک سیلوال ما سره د پیپټاید او ګلایکین نه جوړ دی. دا پیپټاید او ګلایکین څه شی دی؟ دا ما سره پروټین پلس کاربوهایډریټ چې رايوځای شي که نه نو ما سره پیپټاید او ګلایکین جوړی، او دې کې د سیلولوز نه جوړ دی، کایټین وغیره د یوکاریوټیک نه. صحیح ده؟ د دې رایبوسوم 70s دي او په یوکاریوټیک کې د ما سره 80s دي. دا 70s او 80s دا اس چې کوم دی سویډبرج یونټ دی، د تاسو کو نه وي کتلی نو د تاسو ته ما د رایبوسوم په ټاپک کې کلیر کړی دی. صحیح ده؟ باینري فیژن په دې کې کیږي په پروکاریوټیک کې او په یوکاریوټیک کې کیږي. سایټوسکلیټن دلته شته هلته نشته دی. مایټوسیس دلته کیږي هلته نه کیږي. صحیح ده که نه؟ بله خبره دا ده چې دا ما سره چې کوم دی دا پروکاریوټیکس دا ما سره پریمیټیو دی. صحیح ده؟ پریمیټیو یعنی مطلب دا ما سره اولډ دی. صحیح ده؟ اولډ. او دا ما سره ایډوانس ټایپ دی. د دې اگزامپل بکټیریا ده او د دې اگزامپل پلانټ او انیملز دی. ګوره مونږ څو ډیفرنس ویلي دلته ما سره دي که نه. دا لومبنۍ خبره مونږ دا وکړله چې پروکاریوټیک ډیفینیشن مونږ وکړو چې یاره پروکاریوټیک دې ته وایي چې آی کې نیوکلیس به نه وي او په یوکاریوټیک کې به نیوکلیس وي. بیا خبره لاړه سیلوال ته. سیلوال کې ما سره یو پیپټاید او ګلایکن دی او بل ما سره سیلولوز نه جوړ دی. سیلوال نه پس ما سره خبره لاړه دریم ډیفرنس چې ما سره په دې کې رایبوسوم په پروکاریوټیک کې 70s او پای کې 80s دي. بیا څلورمه خبره مونږ دا وکړله چې دلته ما سره باینري فیژن کیږي هلته نه کیږي. بل دلته ما سره مایټوسیس کیږي هلته نه کیږي. صحیح ده؟ دلته ما سره دغه شته دی دا سایټوسکلیټن او هلته نشته دی. نو دا ما سره یو 5-6 ډیفرنس او د دې اگزامپل بکټیریا او پنجی دی او د دې پلانټ سیل دی. ها، اوس راځو پروکاریوټیک څه ته وایي او یوکاریوټیک څه ته وایي. هغه سیل چې هغه د پروکاریوټیک سیل نه جوړ وي نو هغې ته زه پروکاریوټیک ارګانیزم وایم، او هغه سیل چې هغه ما سره د یوکاریوټیک نه جوړ وي نو هغه ما سره یوکاریوټیک ارګانیزم وي. نو ما درته لیکلي چې د ارګانیزم وچ میډ اف پروکاریوټیک سیل کار پروکاریوټیک ارګانیزم. د دې سیلوال کو ته وګورئ د پروکاریوټیک دا میډ اف پیپټاید او ګلایکین. پیپټاید او ګلایکین څه شی دی؟ پروټین پلس کاربوهایډریټ. دا چې رايوځای شي ما سره پیپټاید او ګلایکین جوړی. بل دی کې یو سټرکچر دی چې کیپسول نامه ده. کیپسول څه دی؟ یو پروټیکټیو سټرکچر دی پریزنټ ابو د سیلوال. ګوره وته دا پرس کرے ما سره د یو بکټیریا دغه دی که نه سټرکچر دی، نو دا بره چې کوم پروټیکټیو کور دی که نه دې ته زه کیپسول ویم، خو د دې نه لاندې داسې بل یو سټرکچر موجود دی چې هغې ته زه سیلوال ویم. صحیح ده؟ د دې په دې اړخ پلیجیلا وي. د پلیجیلا کار دا وي چې دا مومنټ کې کار ورکوي. صحیح ده؟ او د سیلیا کار دا وي سیلیا هم پکې وي په دې بوډي باندې. داسې سیلیا کار دا وي چې دا ګیسز ایکسچینج صفا کوي. صحیح ده؟ ګیسز کې چې کوم ډست پارټیکل وغیره وي. نو کیپسول دی د پروټیکټیو لیر دی ایبو د سیلوال، او دا پروټیکټیو لیر دې دپاره د بکټیریا له څه هیلپ ورکوي؟ هغه دا ګوره ورته یو خو دا پروټیکشن کوي، یعنې مطلب څه بل پې اشتپیاټیک نشي کولی. صحیح ده؟ ډیهایډریشن د پانی د اوبو لوز نم دا بکټیریا ساتي. بل ما سره پلیجیلا ده، دا ویپ لایک سټرکچر دی، دې ته پلیجیلا وایي چې پلی امپورټنټ رول ان لوکوموشن. بل د دې سایټوپلازم دی. نو سایټوپلازم ما سره سیمی سولید پورشن دی، ارګینیک او ان ارګینیک دواړه پې. بل په دې کې یو سټرکچر وي میزوسوم. لکه څنګه په یوکاریوټیک کې مایټوکانډریا وي دغه شان په پروکاریوټیک کې میزوسوم وي. میزوسوم څه کوي؟ دا ریسپایریشن وغیره چې څه کار په یوکاریوټیک کې مایټوکانډریا کې دلته میزوسوم کوي. رایبوسوم دلته 70s دي، کروموسوم دلته کروموسوم نشته دی. ریپروډکشن په پروکاریوټ یا بکټیریا په باینري فیژن کوي، اسیکچوال او سیکچوال چې کوم دی هغه 3 طریقې دي.
درې طریقې ما سره ترانزډکشن دی. ترانزډکشن کې داسې کار وکړي چې یو ارګانیزم دی پروکاریوټیک کې صحیح ده، فرض کړئ دا ما سره دا فین یو پروکاریوټیک دی کنه، او دا ما سره یو وایرس دی، دا په دې باندې اټیک وکړي کنه دا وایرس، او د کې خپل ډي ان اے انجکټ کړي او دغه کې، نو چې په دې وایرس کې ما ګوره دې فین نه وایرس اټیک وکړو، دې کې د وایرس ډي ان اے رااله، دا پروکاریوټیک چې کله خپل ریپروډکشن کوي کنه، نور خپل نسل سیوا کوي، نو په دې کې یو داسې ارګانیزم دوی نه تیار شي کنه چې هغه کې یعنی دنه خو چې وایرس لاړو ریپلیکیشن وکړي کنه، یو داسې وایرس دنه تیار شي په دې کې چې هغه کې ما سره د دې دغه والا ډي ان اے وي د پروکاریوټیک والا، او هغه بل یو پروکاریوټیک والا ګوري مطلب دا دی کنه، دا ما سره فرض کړئ یو ارګانیزم دی پروکاریوټیک، او دا ما سره یو وایرس رااله، دا په دې کې خپل ډي ان اے انجکټ کی، نو دلته ما سره چې کومه دا د پروکاریوټیک ډي ان اے دا سور ده، او دا ما سره سره ده، دا شین ما سره د وایرس ډي ان اے، نو دې کې ما سره دا خو ډي ان اے رااله، دا به دې سره کمباین کیږي او دې کې به ریپروډکشن کیږي صحیح ده، نو چې کله دا وایرس دې ته رالو، دلته به دا وایرس خپل کاپی نه جوړي کنه، چې وایرس کله خپل کاپی نه جوړ کی، نو په یو وایرس کې داسې په غلطۍ سره د دې هوست ډي ان اے راشي، د دې پروکاریوټیک ډي ان اے راشي، به چې کله دا پروکاریوټیک کله په یو بل یو پروکاریوټیک باندې دغه وکړي، نو دلته فرض کړئ که دا چېرته میل و په فیمیل باندې اټیک وکړو، نو فرټیلایزیشن به وشي، نو ریپروډکشن دغې په وجې نه زیاتېږي، او بل ټرانسفارمیشن دا ابزورشن په ذریعې باندې هم کوي، لکه دې باندې هغه تاسو به مخکې ووایي اس ټایپ او پی ټایپس دغه وي، که چېرته تا په یو جوسر کې دوه ټایپس بکټیریا واچوي، یو میل یو فیمیل، نو دوی خپل دغه به کولی شي ریپروډکشن د ټرانسفارمیشن په بل کنجوګیشن په ذریعې هم کېږي، دا ما سره فرض کړئ یو بکټیریا ده بله بکټیریا ده، په دې په منځ کې داسې برج جوړ شي او میټیریل یو بل ته ټرانسفر ته کنجوګیشن وایي، آی تھنک چې کلیر به وایي صحیح ده. ویکیول دی، نو ویکیول ما سره یو فلویډ پیلسیک فارم دی سراونډډ بای ډبل میمبرین چې ته ټینوپلاست وایي، دا ام سی کیوز کې اکثر سوالونه کوي، نو دا یاد ساتئ. ډسکوري ډیوجارډن کړې وه، اکر په یوکریوټیک کې ابسن پروکریوټیک کې میریسټیمیټیک سیل کې نشته دی، لمبر په مختلف دی، هو پلانټ سیل کې یو په انیمل کې دوه وي صحیح ده کنه، پرسنټیج 30 نه 90 دی، فارمیشن ګلجی بوډي نه جوړیږي صحیح ده، سټرکچر چې سراونډډ بای ډبل میمبرین دی، او انسایډ چې کوم دی هایدروجینس او هوموجینس فلویډ دی پکې صحیح ده. بیا ټایپس دي، نو یو پوډ ویکیول دی، یو کنډکټایل ویکیول دی، یو پیګوسایټیک ویکیول دی. پوډ ویکیول دا مثلا سټوریج پوډ کوي، دا سټوریج واټر کوي، ډایجسټ او فارم اف پیتوجن، د دې کار دا دی چې دا مثلا سټوریج او پوډ کوي، ریموور ایکسټرا واټر صحیح ده، دا مثلا دی فنکشن دی، نو امید کوم چې تاسو په دې باندې پوهی وئ، او راځي چې دا بوک کې هم سټډي کو، نو بوک کې وته ګوره پروکاریوټیک او یوکریوټیک څه دي. Biologists have divided cell into two types, prokaryotic or eukaryotic cell. The difference between these two types of cell are mainly based upon structure of their nucleus. Nucleus په بیس باندې دا ډیوایس دي. Eukaryote have a very well defined nucleus. Eukaryotic ډیر ښه مزیدار nucleus دی in which nuclear material is enclosed. وګوره double membrane دی ته دی کنه. In prokaryotic کې the genetic material and the chromatin network is without. تاسو ته ویل چې ای کې صرف ممبرین نشته په پروکاریوټیک، ډایرکټ سبمرج ان سایټوپلازم کې فریلی ګرځي صحیح ده. ها پروکاریوټیک انکلود بکټیریا او بلو گرین الجی، دا پروکاریوټیک اگزامپل دی، وایل یوکریوټیک include all unicellular multicellular such as protist, amoeba, paramecium, euglena. Animal کې plant fungi دی. Detailed studies show that prokaryotic cell generally lack many of the membrane bounded structure which are present in eukaryotic present وي. For example mitochondria چې کوم ده کنه په اندوپلازمیک ریټیکولم، کلوروپلاست، ګولجی بوډي، دا ټول په ابسنټ دي په پروکاریوټیک کې. مایټوکانډریا، اندوپلازمیک ریټیکولم، ګولجی بوډي کوملی دا ممبرین باونډډ اورګینلی په پروکاریوټیک کې ابسنټ دي صحیح ده. ډي ان اے molecule is direct since there is no nuclear membrane په پروکاریوټیک کې has no distinct nucleus and its DNA molecule is directly submerged into cytoplasm. نو چې ګوره دوی دا خبره کوي چې په پروکاریوټیک کې نیوکلیر ممبرین نشته، نو د ډي ان اے مالیکول چې کوم دی هغه بس په سایټوپلازم کې ډایرکټ بس فریلی ګرځي. پروکاریوټ هیز small size DNA molecule is directly submerged. Prokaryote has small size ribosome 70s دی دا مونږ ته ویل. In prokaryotic mitosis is missing.
په پروکاریوټیک کې مایټوز از مسز دی ها مایټوسس پکې نه کیږي ها دا ته یو موږ میسټیک کړی موږ ویل مایټوسس پکې کیږي صحیح ده and the cell divide by binary pigeon او cell په binary pigeon کیږي صحیح ده دا یو پوینټ پکې ډیر امپورټنت دی اځي کې دا موږ میسټیک کړو because of the simplest structure of prokaryote it was widely acceptable for a long time that prokaryotic cell represent a more primitive stage of evolution یعنی مطلب دا چې کله موږ د دې evolution وګورو دا ډیر زاړه دي ډیر وخت نه دا موجود دي perhaps the most distinctive features of prokaryote is its cell in eukaryotic perhaps the most distinctive features of prokaryotic cell well composition of polysaccharide change bond equivalently to short change of amino acid forming peptidoglycan and murin peptidoglycan and murin ने cell wall जोड़ दे the entire cell wall is often regarded as a single huge molecule complex called murin the cell wall of plants eukaryotic is generally made of cellulose different structure than bacterium prokaryotic صحیح ده کنه دا بس ما خبرې دي چې سیلوال د یوکریوټیک کې سیلولوز نه جوړ دی ولته پروکریوټیک کې جوړ دی هم structure of bacteria is model prokaryote ها model یا structure bacteria as I mentioned earlier are prokaryote bacteria موږ سره یو وسنی یو model دغه دی پروکریوټیک دی they are smallest cellular and the most abundant in the universe ډیر زیات دي bacteria along with cyanobacteria blue-green algae which are included in kingdom prokaryote are the one living prokaryotic organism see the cyanobacteria دا مثلا یو types دی bacteria the cell wall of bacteria has murin نه جوړ دی it is rigid we determine the shape of bacterium دغه ساتي یعنی حفاظت کوي د shape it also protect the cell from osmotic lysis bacteria cells unlike eukaryotic organism lack discrete chromosome nuclear membrane discrete chromosome صحیح ده nuclear membrane the nuclear material DNA in bacterial cell occupies a position near to center of the cell this material is a single circular double stranded DNA molecule this is a single double strand ها چې کروموسوم پکې نشته دی د نیوکلیر میټیریل یعنی ډي ان اے ان بکټیریل سیل په بکټیریل سیل کې occupy a position near center of the nucleus دې کې ګوره وته دې کې هم سره کروموسوم نشته خو داسې ما سره یو نیوکلیر میټیریل وی کنه چې سمال نمبر اف نیوکلیر میټیریل وی هغه سو کې سنټر تراشي د سیل سنټر تراشي او دا میټیریل ما سره څنګه وي سینګولر وي سرکولر and double stranded DNA وي circular double stranded DNA وي کروموسوم پکې نشته ها bacteria only have ribosome composed of RNA and protein RNA او protein وانی دي کې دا کروموسوم دا غوي bacteria there are thousands of ribosomes in each healthy growing bacteria sexual reproducing bacteria involve exchanging of many the process occurs in three way کې say the conjugation DNA pass through extension on the surface of one bacterium travel another bacterium because essential exchange DNA which and the conjugation method will bridge bazari interformation bacteria pick up pieces of DNA from their environment in transduction virus that infect bacteria carry DNA from one bacterium to another یو infect bacteria بل another دا ګوره وته ما سره structure کې ګوره دا فلاجیلا مې د تو ویلي دا پلازمیډ چې کوم دی کنه دا ما سره یو رنګ فارم کې ډي ان اے ده صحیح ده رنګ فارم کې ډي ان اے ده خو ډي ان اے شته خو یو رنګ غوندې کې وي ډي ان اے کې پلازمیډ وي دا ما سره کپسول دی کپسول مونږ سایټوپلازم رایبوسوم سیل وال پلازما ممبرین nuclear area یا nucleoid او containing DNA به صحیح ده capsule cell wall plasma membrane او inclusion I think دا کلیر نه دی خو دا تاسو سرچ وکړئ صرف inclusion مونږ نه پاتې دی صحیح ده each one of us has within our body 10 times as many bacteria cell as we have cell of our own او د بکټیریا چې کوم ډیویژن دغه د 20 منټ دی ها 20 منټ کې نیو بکټیریا ما سره ډیوایډ کیږي undifferentiated such as egg has about 3000 pores per molecule whereas differentiated cell erythrocyte have only 3 to 4 pore per nucleus دا I think دغه یادې هغه وختي مونږ هغه پورز ویلو کنه په هغه بل دغه کې په نیوکلیر پورس کې دا د هغه ټیډبیټ دی چې انډیفرنشیل سیل کې ما سره 3000 خو ته ما کلیرم کو او 3 نه پور چې کوم دی پر نیوکلیس دی
اریتروسایت کې چې کوم دي دا بلی ویډیو دغه دی صحیح ده، بس دا بای میسټیک ما نه دلته وشو، خو ټیټ بیډ وختي ما نو کتلی صحیح ده. آی تھنک چې کلیر به وي. والسلام. ویډیو د سره مسلې لایک کوي، کو چې ته خوښه شوي مو وي. ان شاء الله نیکسټ ویډیو به مونږه د دې ټاپک لاست لیکچر به وي، سایټوسکeleton وغیرہ سینټریول باندې به وي صحیح ده. والسلام. اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں.